د روجدار د پاره دو خوشالۍ دي. حدیث مبارک کې راځي یو عند فطره دو خوشالۍ به الله وی روجدار لور کوم. یو عند فطره یو ماخام د روجماتی پټیم کې دا څومره غټه خوشالۍ چې اذان روالي او خلق روجمات کې دا خوراک به څومره خوږ لګي څومره انتظار کړي. نو عند فطره یو خوشالی می ور لور کلا ماخام پرو جماعتی کی او بل وعند لقاء ربه او دوی ما خوشالی چه کل زما دا بند زما سر ملاقات کی. بس یو خوشالی می ول ور کلا او یو پاتی دا عند لقاء ربه چه کل دی دا اللہ سر د خپل رب سر ملاقات کی نو یو خوشالی با اغه ټیم ور کوم. نو رجبا خپل محفوظ ساتو چې الله مال یو خوشحالی تیار کړی دا زب دا روجه روغ وړم دا راز به زه روغ وړم. عند لقاء ربه په وخت د ملاقات د خپل رب کې چې کله رب وی ما سره ملاقات وکي نو دویمه خوشحالی به ول زه ورکوم. نو دا روجه د الله او د بنده په منځ کې چې دی دا یو راز دی دا راز به برقرار ساتل غواړي چې دا راز رانه خراب نشي دا راز رانه چرته مات نشي. ماخام خوراک څومره خوږ لګي ته به وایي وی قیامت کې چې الله د نعمتونو تپوسونه کوي نه که ته وایي چې الله ما روژه نیولې وه نو الله به وایي چې ونروک من الماء البارد ما دله ماخام یخې اوبه نه وې درکړې ما چې دله ماخام یخې اوبه درکړې الله ما خو تهجد کړیو نو الله به وایي الم نو صح جسمکا ما چې د روغ وجود در کړو تا چې روژه نیوله نو ما چې ماخام هغه یخې اوبه درکولې نو که په حساب شي نو روژه خو د یو ګوټ په اوبو کې لاړله خو په حساب نه ده. الله په روژه کې په بنده باندې رحم کوي. حدیث مبارک کې راځي روژه او قرآن چې دي دا دواړه به قیامت کې سفارش کوي. قرآن به وایي یا الله ما دې د شپې د خوب نه منع کړی و ما دې د شپې د خوب نه منع کړی و الله زما سفارش قبول کا الله زما سفارش قبول کا. روژه به وایي یا الله ما دې د ورځې د خوراک نه منع کړی و زما سفارش قبول کا. نو ام به قرآن سفارش کوي ام به روژه سفارش کوي او حدیث مبارک کې راځي الله به د دواړو سفارش قبول کی. نو روژه دا معمولی عمل نه ګڼو ګورې دې ته په عام نظر مه ګورئ ګورې دا میا کال کې یوه میاشت ده یوه میاشت چې څومره ښیګړې درنه کیږي هغه پکې وکئ څومره عبادات رانه کیږي چې هغه پکې وکړو چې څومره تلاوتونه پکې کیږي چې هغه پکې وکړو. دې روژه کې چې سړی په ځان کې کوم خوی پیدا کړي هغه پکې ټول کالی بیا ډېره موده ستاسو خیال کړی غرمه دا ډوډۍ پرې سړی سمې نه راځي لکه ییره غونتې تي ځکه دای روژه کې غرمه ډوډۍ نه خوړلې او دا د الله صفت ته خوراک نه کول خوراک نه کول کم کول مونږ له کم کول پکار. نو دې کې الله په سړی کې ډیر خویونه پیدا کړ بل زمونږ نه روژه کې یو کمې کوتاهې خلقو نه کیږي. ډیر خلق داسې وي چې ماخام سملی ماسخوتن او سحر مانزل را پاسی پیشمانی اونکی. انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت نقل کی ار کار چکو نو پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی کو. انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام فرمائی چی تسحرو پیشمانی کوئی پیشمانی کوئی فَإِنَّ فِي السُّحُورِ بَرَكَتًا په پیشمنی کې الله ډیر برکت یخی دی ډیر خیر دی پکې په پیشمنی کې الله ډیر برکتونه او خیرونه یخی دی. یو برکت او خیر پکې دا دی چې وی کم کس په پیشمنی باندې خوراکو کې نو دا خوراک الله د ټولې ورځې غذا وګرځي او دی بیا د ورځې نه تږی کیږي او نه وږی کیږي. دا د پیشمنی یو برکت دی. بل برکت د پیشمنی دا دی چې سړی پیشمنی لپاسی نو په دغه ټیم کې به دوه څلور رکاته مونځ وکړي ځکه د تهجد ټیم دی برکتی ټیم دی نو دوه څلور رکاته به مونځ وکړي. حدیث مبارک کې راځي چې د پیشمنی دا ټیم شي
د پېشمنی ټیم ګورې د شپې اخیره حصہ ده اخیره. حدیث مبارک کې راځي چې دغه د پېشمنی ټیم شي نو د الله تبارک و تعالی رحمت د دنیا د لاندینی اسمان ته راکوشي، د الله رحمت او آواز وشي وایي شته څوک بخنه غوښتونکي چې ګناهونه